الله چې کله د قیامت ورځ شي او میدان محشر دی، میدان محشر دی، د انسانانو اعمال تللی کیږي، عملونه تللی کیږي. اے اول خو ګوره حساب کتاب به نه شروع کیږي، اول به حساب کتاب نه شروع کیږي. تمام خلق په میدان محشر کې الله تبارک و تعالی ته ولاړ دی، نور نیزوار دی، په بدن باندې کپڑی نشته دی، دک شانت بربند به تمام خلق ولاړی. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرمائی امام نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائے اللہ پاک پیغمبرا چکل تمام انسانان بربند ولاڑوی نو داخلك بیو بل تو گوری نا. وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام را تو فرمائل عائشہ داسی حالت پہ جڑوی چ ہسیو انسان ببل تن شکتلے، ہر انسان بخپل زانوی، ہر انسان وا بخپل زانوی. او ددی مشاہدہ من پا دنیا کے کڑی دا کله نا کله چې لږ غونده سخت راشي، اے زلزله راشي کنه، د چا خیال چې په کم حالت کې و؟ نه نه، چې کله زلزله ختم شي خلک یو بل ته وګوري، وې څوک پکې رشتہ څوک نشته دی، هلکه وې ته څنګه خیر دی؟ تا ګوره هغه معمولی غونده کې نمونه ده. الله چې کله د قیامت سخت دی، د قیامت سخت، تمام انسانان بغیر د کپړو نه په میدان محشر کې دغه شانتي ولاړ دي، نور نه زوار دی، نور نیزوار دی. هر انسان د خپل عمل مطابق په خولو کې ډوب دی، څوک د خپو د ګټو پورې، څوک د زنګونانو پورې، څوک د نامه پورې، څوک د مرۍ پورې، او د چا خولې په سر باندې وروختی دي، د عمل مطابق، د عمل مطابق په سر د پاسه نور ولاړ دی، سر تور سر خپیال بخپی و بربن بدن. تمام انسانان با ولاری دیر زیاد پتنگ شی، سور وقت با ولاری 50,000 کاله، 50,000 کاله پا میدان محشر که ولار دی گیر چاپی رو دا پریشتو فیره دا سوکڑکی دی دا زین نشی. الله يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. ده فرشتو صفونا ولال دي، جبريل عليه الصلاة والسلام هم ولال دي فيرا لگي، ده الله تبارك وتعالى پا مخ كباني جبريل عليه السلام هم خبر نشي كولي، چپا چپا پيادا خبر سوك نشي كولي، فرشتهم خبر نشي كولي، پا خبر پيرا ولال دي. چې کله دا انسانان ډیر تنگ شي کنه، ډیر زیات تنگ شي، نو چیغې به کیسه کسان چې د الله تبارک و تعالی دپاره راغونډ شي، الله ته زاری فریاد به څوک وکړي چې موږ سره خو حساب کتاب شروع کړي کنه، موږ سره خو چې څوک حساب شروع کړي الله ته ووایي. الله چا ته ووایو؟ الله تبارک و تعالی ته به څوک خبره کوي؟ د الله مخې له به څوک ورځي چې دا خبره وکړي چې ته حساب کتاب شروع کړه؟ حتی تر دې پورې چې بعضې خلک به پکې دا ووایي، وایي که موږ جهنم ته لېږي جهنم ته دې ولېږي، خو چې زموږ سره حساب وکړي چې د میدان محشر د دې سختې نه خلاص شو. اے د میدان محشر دا سخته به ورته دومره سخته ښکاري چې د جهنم سخته به ورته لږ ښکاري، جهنم ته دې لاړ شي خو چې دا سخته ختمه شي. چا ته ووایو؟ نو څه کسان به ووایي یاره دا تمام انسانانو پلار چې کوم دی آدم علیه الصلاة والسلام، مسجود الملائکه چې فرشتو ته سجده کړې وه، الله تبارک وتعالی په خپل دست مبارک رخ کړی دی، هغه ته به ووایه چې ستا بچي ډېر په تکلیف کې دي، تا الله ته ووایه چې حساب کتاب ورسره شروع کړي. خا دوی به ګرځي ګرځي آدم علیه الصلاة والسلام به پیدا کی، آدم علیه الصلاة والسلام به ورته وایي بچو ولې؟ دوی به ورته وایي اے آدما، اے د انسانانو فلارا، اے د فرشتو مسجوده، تا ته خو فرشتو سجدې کړي دي، تو خو الله تبارک وتعالی په خپل دست مبارک رخ کړی یې، الله تبارک وتعالی ته خو دومره ووایه چې زموږ سره خو حساب کتاب شروع کی. آدم علیه الصلاة والسلام به ورته فرمایي نفسی نفسی، زما رب ډیر په غوسه کې دی، قسم په الله خپل رب له مخې له نشم ورتلی، که زه خپل رب ته ووایم زما د بچو سره حساب شروع کا، نو که الله ماته وایي آدم هغوی ورستی دي خوړمبې ته
ستا حساب کتاب را کنه زما الله لسه جواب ورکو زما رب په غوسه کې زدا الله مخله نه شمتله دا غي زین نه امید شو خلق چاله لاړ شو تاسو نوح علی صلاتو والسلام نه لاړ شي دا دنیا دوباره دا غن آباد شوی دا تاسو نوح علی صلاتو والسلام لاړ شي ډیر قربانې کړې دي هغه ډیر قربانې کړې دي لاړ شي غلا دوی به راشي نوح علی صلاتو والسلام نه نوح علیہ الصلات والسلام تبوی اے دا اللہ فاک پیغمبر مونږ تعالی راغلی او ته الله ته سپارش وکړه چې موږ سری صاحب کتاب شروع کی نوح علیہ الصلات والسلام بردو فرمای نفسی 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 هاي الله دې زما نفس ته خیر کی الله دې ما ته خیر کی زه غو د خپل رب مخ نه شم ورتله قسم په الله دا غوسه نن د برداشت نه بار ده دا الله مخ نه شم ورتله چاله لاړ شو رابش ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آغا ابراہیم چی اللہ تبارک و تعالی ور تخپل دوست وایلی خلیل اللہ دا اللہ دوست ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا کلک موحد کلک سڑے دلو شان پیغمبر اللہ زما دوست ہے دوست دوست آغا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تب دی اے ابراہیم ته د لوړ مقام انساني ته د اوچتې مرتبه پیغمبرې الله ته ووایه چې موږ سره حساب کتاب شروع کی ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام به فرمایي نفسی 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 نه زه خپل رب له نشم تلی زه هغه ته نشم ویلی چې دوی سره حساب شروع کړه ما سره زما د نفس یاره ده را به شي موسی علیه الصلوۃ والسلام لره کلیم الله لره آغه پیغمبر له براشی چې هغه بشپا ورس د الله سره براهراس خبرې کولې په خپل به خبرې کولې په دنیا کې ور سره خبرې کولې موسی تا خو د الله سره ډېری خبرې کړې دي براهراس خبرې دي کړې دي نن ورته وای کنه چې موږ سره حساب کتاب شروع کی موسی علیه الصلوۃ والسلام به فرمای نه نه نشم کولې نشم کولے زدہ رب مخیلہ نشم ورتلے زما رب دیر غصہ دے رابش عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لرا پا جرگر آروان دے خلق عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائے اے عیسیٰ تا دا اللہ کلمہ دا کنی تا روح اللہ تا اللہ تبارک و تعالی بغیر دا فلار پیدا کرے ستا مور مریم بی بی ډیر د لوړ مقام خزوا ته ډیر لوړ مقام لري الله ته وایي چې موږ سره حساب کتاب شروع کی عیسی علیه الصلوۃ والسلام به فرمایي نه نفسی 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 نشم کولی ما سره د خپل نفس یاره ده دوی به ورته وایي موږ په ټولو پیغمبرانو وګرځېدو ته راله مشوره راکړه موږ چېرته لاړ شو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام به تو فرمائی تاسو د آخری زمانے پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کئ او دا کار به تاسو لاغه کئ را بشی دا خلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته به زارے شی او په جڑا او په پریاد بشی نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ویلی تاسو اغی به ورته وی وی دا الله پاک پیغمبر زمون د پار الله ته سپارش وکا چې الله زمون سره حساب کتاب شروع کی جنت ته خو بیا کو جهنم ته خو بیا خو چې مون سره حساب کتاب شروع کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمای انا له زم د دې د پار دا سپارش هم زما حق دا بدر لزکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام به الله د عرش تلان دی پس سجده پریوزی جاڑی با اللہ تبارک و تعالی تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اللہ بزما پر جب آغ کلمات جاری کی ما تا وسم دا علم نشتا زب دا اللہ دا سی سنا کو ام دا سی صفات پو ام دا سی کلمات پو ام جاڑم بد اللہ دا عرش تلان دے اللہ تبارک و تعالی بو فرمائے ارفع رأسک یا محمد وا زما محبوب سر اوچت کا سل تعطا غوار ز تا ته در کوم تو ولی دور جاړي ولی دور پریشان اي نبي عليه الصلاه والسلام بو فرمای الله زما د امت سر خو حساب شروع کنه الله ډیر په میدان محشر کې تنگ شوی دي ډیر تنگ شوی الله حساب کتاب خو سره شروع کا ها حساب سره شروع کما او الله تبارک و تعالی با د خپل شان مطابق د عرش نه راکوش د فرشتو
فوجونه به سره راکوش فرشتي به راکوز شي الله تبارک وتعالى به راکوش شي د حساب کتاب انتظامات په شروع شي چې کله د حساب کتاب انتظامات شروع شي کنه د میدان محشر نه به یو انګازه وچتیږي هغه به زما د پیغمبر د زندباد ناروي دا نن چې یهود دی دا عیسایان دی سیکان دی اندوان دی نن چې زما د پیغمبر ګستاخی کوي قسم په الله په میدان محشر کې به بی اختیار زما د پیغمبر صفتونه کوي دوی ته خو پته نشته دی دوی ته خو پته نشته په میدان محشر کې به تم ولاړې او زه به هم ولاړې او زمونږ ټول سفارش په دغه پیغمبر کوي دا شفاعت کبرا دی الله چې کله الله تبارک وتعالی د خپل شان مناسب راکوشي که نه نو اعلان بوشي اعلان بوشي وامتازوا اليوم ايها المجرمون ومجرمان جدا شي د دینه قانونا دینه قانونا جدا شي الله دا ډیر سخت اعلان دی سخت اعلان دی چې کله دا आवाज وشي وامتازوا اليوم ايها المجرمون اي مجرمان تاسو سيرت شي سيرتا په دغه اعلان سره به ماشومان سپینګیري وګرځي سپینګیري وګرځي دا دومره سخت اعلان دی یوم یجعل الولدان شیبا ماشومان به بوډاګان وګرځي دا دومره د غم چغه ده اعلان دی څنګه بوډاګان به شي یا خو جو یقیني بوډاګان شي ځکه 50,000 کاله عمر یې هلته تیر کړی دی یا به د دې غم د وجې نه ویښته سپین شي لکه خلک وایي که نه هلکه په هلک والی کې دې ویښته سپین شو مړه دا راله ډېرو غمونو سپین کړو دا راله ډېرو فکرونو او غمونو سپین کړو که نه کله چې په انسان باندې غم راشي نو ویښته څه کېږي سپینې مسافرۍ کې اکثر د دې مسافرو دا ویښته اکثر زیات سپین شي دا ولې دا غریبانان غمونه هلته کې کوي ډېر زیاتو دوی غمونه خوړو دوی سره د ورور غم د دوی سره د مور غم د دوی سره د کور غم د دوی سره د ښځې او د بچو غم د دوی سره د قرضو غم چې د څه غم یې هغه هلته په مسافر باندې نه چې راشي که نه نو د ده ویښته سپین شوي وي نو زمونږ خلک دې تپوس وکړو هلکه ویښته دې سپین شو نو دا غریب څه ووایي دی ویار دا هغې ځای اوبه دیسې ده چې ویښته سپینه یي هسې هغه غم غلط کې ځالله وایي هغې ځای اوبه دیسې ده چې دا ویښته سپینه یي داسې نه شي ویلی چې په مسافرۍ کې راله دا غمونه سپین کړي دي تاسو خو دلته په کور کلي کې بېغمه ناست یئ تاسو خو اکثر د یو بل سره جګړې کوئ هغه مسافر پسې د هغې ځای نه ټلیفون نه کوي اتفاق ولا جوړوي تاسو وایي ګوره په کلاره کښېنئ تاسو یو بل سره دا جګړې مه کوئ که نه پیسو نه تاسو خلاص یئ دوره ګوره در دې پورې مې ته دا غم د انسان څه سپینه ویښته سپینه الله نو چې کله دا غم راشي چې وامتازوا اليوم ایها المجرمون ای مجرمانو تاسو جدا شئ دا به لوی غم نه دا به ډېر لوی غم وي چې زه په کومه ډله کې راځم د دې اعلان سره به کافر یو سیټ تکړه شي مسلمان به بل سیټ تکړه شي کافر خو بیا حساب کتاب نشته ډایرک څه دی جهنم دی د هغې دپاره جهنم دی د مسلمانانو سره بیا حساب کتاب دی او بیا